ځان وطن یا زما ګل وطن یا زما جانان وطن سلور بچی الله را کړی خو ایمان می دا دے که پتا سخت شونو دا درنه قربان وطن ډیر مشکله ده کبل سوک په جانډه و لګی خدای آباد کې تر قیامت پاکستان وطن خو نو دوی سوې چې مونږ به پکې ګټو کو سوروي وري یک قسم دې هندستان وطن د دې جنډې مان د صد زئی منم کنا قسم په خدای ما پی راولې دې ایمان وطن کستا خلاف و پتا پسې ټوپک اچت کو قسم په خدای چې بیا به ولم بابا جان وطن کتور برگا و کشندا و که هر سنگ وردی قسم په خدای دی چلتان ټول قربان وطن خدای به روح کی زلا کې دغه یره هم مساته غاړه غټای بدر ولا ما کشمیریان وطن وا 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 زمیر دلته کراش شهیدان په دې وطن کشتره په پاک کزم ک پریدو مون چرته اندوان وطن د دز بدل و هم په دز ویرا مشکل نه د په هر یو وټ کې د پراته دی خپل غازیان وطن مخکې مې نوې الخوسی خپ جار وای ما چې چپ چاپ د پراته دی غمازان وطن زه چې ماشوم هم زه پیدا شوم زه څه خبر وم ستا په سینه کې ماته شوی دی اذان وطنه ستا د وطن د سرلوړۍ دپاره هر یو سړی لارو کوڅو ته دې راوتي ماشومان وطن او تا کشته تا کې اوسېږي خو تا نه مني خا خدای به چرته په لاس راکړي شیطانان وطنه زما په خوله به زنکدن کې هم راضي پاکستان بیا کلمه به ویم ویم به ذهن ځان وطنه یا زما زړه وطنه اله زما ځان وطنه یا زما ګل وطنه یا زما جانان وطنه مړ مې د کی په خپله خاوره خو یوه خبره زما په قبر د جانډه د پاکستان ولګی پاکستان زنده آباد.